زیم ماج خټک تاسو سره د امید ویب ټي وی په شیشانه خبرېغا مخاطب يم دا وخت د نوخار د سیمې کوله خټک دستر بابا اجمل خټک د یو لسمی کلیزی په موقع چې نن د هغه په مزار باندې منځلې کیږي زه موجود يم راځي تاسو سره دستر شاعر ادیب لیکوال او سیاسي پوهه لرونکو اجمل خټک بابا په اړه کې دخل کو تاثرات تاسو سره شریکه کو د پښتو ودلی انقلابی شاعر او سیاست مدار اجمل خټک یو لسم کلیزا او منځلې شو سیاسی پوهانو ادیبانو او شاعرانو د اجمل خټک بابا د خپل کام او خاورې د پاره ادبی او سیاسی خدماتو باندې رڼا واچولا رسوی چې بابا یو عظیم سیاستدان یو عظیم ادیب او شاعر او د دین علاوه چې کوم خصوصیت مالی دلې ده نو ډیر عظیم انسان ډیر غریب دوست او داسې چې ډیر میناناک ډیر خوک سړی چې داسې ډیر کم تیرا اوس زبینه ما سیدی اجمل بابا په حق له بزدا ویم چې اجمل بابا د شاعرۍ نه خټول خل خبر دی چې یو انقلابی شاعرو ایو کم پرست یو وطن پرست انسانو او یو دغه د خودداري دغه د ننګ او د غیرت کیسې ډیرې په ټول جهان مشهور دي او دغه شاعری انقلابی شاعری خو خو په شاعرۍ کې یو خاص یو غو سوال لغره پیدا کو دغه د پښتنو په ذهن کې یو سوال پیدا کو یو سوال پیدا کو چې موږ څوک یو او موږ به د خپل حق څنګه ګټو اجمل صاحب وی دی موږ مرام سره دی موږ مرام لومبه امن دی پښتون قوم ته تعلیم ورکون دی پښتون قوم کې اتفاق او اتحاد راوستون دی پښتون قوم ته د خدمت جذبه پدې کې پیدا کول پکار دی اجمل بابا د تحریر په ذریعہ د تقریر په ذریعہ د زولنو په ذریعہ هغه ټول مر پاره کې زولنې وي هغه چیرته د زولنو نه ځان آزاد کړی نو صرف څه دپاره چې پښتون قوم تعلیم یافته شي پښتون قوم د دنیا په مخ باندې دا خلک وپیژني د اجمل بابا ټول نه هغه به وي چې ستا په رضا زما رضا د ربه او کاڼې هم نس پورې تړلی شمه او چې بل ظالم په خزانو وینم اخر انسان یم څنګه غلی شمه او راډک شو زړی سارولی نه شم او خوله ماته ښه ده خو ګنډلی نه شم استاد سنګینو فیصلو نه قربان ولې حیران یم کوم قانون منم او ته خو د خپل کارون په ځمکه منډي او زه د په سر باندې کارون منم د اغي بنا وا چې اجمل خټک د خپل قلم باندې پښتنو ته د خپل ملک او قوم خدمت کولو درس ورکړی وو او اجمل خټک د خپل نثر او شاعرۍ په ذریعہ د سامراج قوتونو په ضد د خپل قوم رابیدارونو کوشش هم کړی وو په دوم ربو یې مچ بابا ډیر یو مخلص او ډیر یو خلار خود ډیر خ مفکر مکرر او نوموړی ادیب الله دې جنتونه نصیب کړي نبی علیہ السلام د امت اجمل صاحب کوم دې دو اغا یو خو د دولت ډیر سخت خلاف مونږ ور سره هر وخت چې ناستو نو مونږ خو ولکان مونږ دا کولو ناغه بوي چې دا سيزونه مخ خو وي چې اغا د تاسو نه د انسانيت اغا اغا رکی چې بابا چې کوم سټرګل کړه دې کوم مهنت کړه دې نو الحمدلله دا چې کوم دې دا دې مونږ دې دریو سو کال دې پارم بس دې دا ډیر دې او زه دې قام ته ویم چې مهرباني وکړئ د بابا سټڈی وکړئ بابا تاسو سټڈی کړئ د بابا کتاب وګورئ د بابا پیغام وګورئ بابا فلسفه وګورئ چې هغه څه ویلي دي خپل خبرې به زه په یو شعر باندې دغه ختمې کړم چې راشئ چې لکینو د اجمل سره د سره یو څو کیسې د خپل دي په دې غونډه کې پوهانو دا هم وی چې اجمل خټک بابا د یو صحافي په حیث د خپل ولس خاوري د لپاره خدمتونه تر سره کړی دي خټک یو غریب کورنۍ کې پیدا خداغو حوصله د غرغوندې کلکې او پخې وي دستر شاعر یو لسمه کلیزا ډیر په عقیدت او احترام سره د هغه په مزار او منځلې شو شاعرانو ادیبانو او سیاسي پوهه لرونکو د اجمل بابا پر ژوند او شاعرۍ رڼا واچوله اجازه غواړو د خپل کیمرا ټیم سره ماجد خټک امید ویب ټي وی نوخار